ستړي مشي به هم په خیر راغلی خبرونه ته مینه اکبري سټوډیو کې را سره د دوستانو د چې بیا کوم موضوع په اړه معلومات راټول کړي مینه نه یو مینه ستړي مشي په خیر راغلی سهار دې په خیر مننه مرسل جان سادی هم سر په خیر ویشم سادی هم خیر سر په خیر سلامونه ونی کې هلی مېمنې قدمونه لیدونکو هلی د چروغ جوړ اوسېږي او خایسته سهار او پیل کړې وي او د ورځې تر پای امدا سه خوخه او خوشحاله اوسې نو کسان چې زموږ همکاران هم نن ډېر خبرې وکړې د دې په دې موضوع باندې چې نن د سپینګرو یا هم د مشرانو نړیواله ورځ ده نو د مشرانو نړیواله ورځ په ویړ باندې ما هم غوښتل چې معلوماتي مطلب په دې موضوع باندې چمتو کړم هلی د خبرې متکرار نه اوسې یو بل سره او موضوعات نوي اوسېږي البته خبرې مو هم نوي اوسې نو مرسل یو څه ته باید موږ تل یعنې پام وکړو ځکه چې په تېر وختونو کې چې موږ قصې اورو یا هم مطالعه کې کله چې مطالعه کوو او ګورو نو مشرانو به ډېرې جرګې نیولې هر موضوع به وکړه وړه موضوع به وکړه ډېره لویه موضوع به هر ډول ستونزې به چې په کورنیو کې رامنځته کېدلې که شخصي که مثلا په هماغه کلي پورې به یې تړاو لرلو نو مشران به څو مشران به راټولېدل نو موضوع به ډېره ښه حل کېدله په اسانه توګه او د کلي خلکو به هم ورته د کوم خلک چې ورسره به ول نو هغوی به هم په سمه توګه باندې خبرو ته به یې غوږ نیوه او خبرې به یې منل کېدله خو بدبختانه اوس خبر ټولې له منځه تللې دي د مشرانو خبرو ته څوک پام نه نیسي او غوږ نه نیسي د مشرانو خبرې داسې خوش خبرې ورته ښکاري فکر کوي چې د دوی عمر ډېر زیات ده او دوی کومې خبرې چې دوی کوي هغه ناقد یو او موږ ځوانان یو موږ په موډرن نړۍ کې اوس ژوند کوو موږ په ډېر څه باندې پوهېږو نو خبرو ته یې غوږ نه نیسي حتی که یو ځوان مثلا سګرټ کوي یا هم د نوشابو څخه ګټه اخلي چې وایي روغتیا ته زیان رسوي که یو مشر ورته وایي نو خبره یې نه مني وایي ته په څه باندې نه پوهېږي ته په هماغه تېره قرنونو کې وایي غټ شوی یې موږ وایي توس نوي معلومات موږ په ذهن کې دي نو ته په هېڅ څه باندې نه پوهېږې داسې نه ده نو تجربې چې دي کومې تجربې چې په تېرو کې مثلا تېر شوي دي کوم زموږ مشرانو مثلا عمل پرې کړی ده نو ژوند به یې خوښ او خوشحاله او هېڅ ډول ستونزې به هم نه رامنځته کېدلې او ډېری وخت مثلا په کلیو کې په هر ځای کې به چې یو لور به یې ورکوله یا کوم چا ته ورته مثلا رای باران به راتلل نو دوی به د مشرانو سره یوه جرګه نیوله ورسره مشوره به یې کوله چې ایا موږ زموږ دغه لور د همدغه هلک وړتیا لري که نه موږ یې ورکړو او که نه خو کله چې به مشرانو یا به ویلې چې هو یا به یې ویلې چې نه نو د لورګانو ژوند به یې ډېر خوشحاله و او اوس چې دا کله چې رایباران جلۍ ته راځي په هماغه کلو کې هم کله چې رایباران راځي نو هېڅ د جلۍ نه خو پوښتنه نه کېږي چې نه کېږي سپینګیري هم نه کېنه دی چې نه پوښتنه نه کېږي بس مور او پلار یو د ماما سره کېني یا کاکا بس دا چې لس لکه او شل لکه به ترې نه واخلو لور به ورته ورکړو نو همدا ده چې د لور ژوند یې هم ډېر زیات تریخ وي او د چا سره په مشورې باندې هم مخکې نه ځي نو بیا ملامت هم بیا بېرته خپل لور ګڼي چې لور مې یا هم ډېره تېزه مخکې تللې ده یا هم خیخان چې دي هغوی ملامتوي چې ملامتیا د هغوی ده نو باید تل هر کار چې کوو مطلب دا ده چې باید تل په مشوره باندې وکړو مشوره باید چا سره وکړو د هغه کس سره چې زموږ نه څو جامې مخکې زړې کړي اوسېږي مشرانو سره باید موږ او تاسو تل مشوره وکړو ځکه چې مشرانو د کوم کارونو چې موږ اوس کوو کوم کارونو چې موږ په عملي توګه باندې کوو دا ټول زموږ مشرانو تجربه کړي دي چې باید څه رقم موږ مخکې لاړ شو چې زموږ ژوند روښانه اوسي او څه رقم مخکې که موږ لاړ شو نو زموږ ژوند تاریک وي باید تل د مشرانو خبرو ته غوږ کېږدو تر څو چې مشران موږ ته هر څه وایي باید موږ یې عملي کړو د زده کړو په برخه کې هم مرسل ځینې وخت چې موږ وایو چې نه زه زده کړې نه کوم زه په ښه پوزیشن کې یم او ښه وظیفه کې یم نو مشران کله چې وایي تاسو زده کړې وکړئ درسونه وایي موږ وایو چې نه ولې خپل وخت ضایع کوو چا چې درس ویلې ده لا وایي څه کړي چې موږ یې وایو نو باید تل د مشرانو خبرو ته غوږ کېږدو او تر څو چې یو ښه او روښانه ژوند ولرو ډېره زیاته مننه مینه جانې